بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو، د تشریح سایه د لړۍ په نوي درس کې د شاخصونو په برخه کې دا ځل پر بل ډول شاخص باندې غواړو کار وکړو چې هغه د فیشرز پرایس انډیکس په نامه سره یادیږي. فیشرز یا آیډیل انډیکس یا پرایس انډیکس کولای شي تاسو په هر نوم یاد کړئ. نوموړی تخنیک موږ د دې درمخه چې دوه تخنیکونه یاد کړ چې یو لیسپایرس او یو پاشیز وو. لیسپایرس په هغه کې بیس کوانټیټي په نظر کې ساتل کېدل، په پاشیز کې موږ کرنٹ کوانټیټیز از ا ویټ نیوي، مګر فیشرز د دې دواړو د مخلوط جیومټریک مین راباسي. یعنی په دې ځای کې جیومټریک مین هم د لیسپایرس او پاشیز دا یو ځای ګډ راباسي. د دې دواړو د ګډ جیومټریک مین د راایستلو څخه موږ ته فیشرز پرایس انډیکس په لاس راځي. دا مهمه نه ده چې مثلا دا تخنیک دی ولې هماغه رقم قیمت نه راباسي لکه بل کمپنۍ ځان ته مختلف ډولونه ټاکي او هغه ډولونه تر پایه پورې په هغه شکل مخ ته بیایي. نو د فیشرز پرایس انډیکس فارمولا موږ پی صفر مساوي کیږي، چونکې په جیومټریک سیریز کې موږ جازر لرو او په دې ځای کې موږ او تاسې اول لیسپایرس پرایس انډیکس قیمت لیکو چې زموږ او تاسې P1 Q0 دی پر سمیشن P0 او Q0 دی ضرب د هغه څخه وروسته موږ او تاسې د پاشیز قیمت دی چې هغه P1 مګر Q1 دی سمیشن پر P0 Q1 دی. دا ټول قیمت تر جذر لاندې دی. بالاخره د سلو په حساب یې سنجي شو چې بالاخره موږ ته ځواب په لاس راکړي. نو که چیرې موږ او تاسې کماډیټیز ولرو، یو مثال راواخلو تر څو وکولای شو دا په حل کو. کماډیټیز فرض کړه د مثال په توګه موږ لرو A B او C او زموږ او تاسې کرنٹ ایئر 2008 دی. په دې ځای کې موږ P0 لرو او Q0 لرو او بیا د هغه څخه وروسته بل کال مو په نظر کې نیولی دی چې 2000 نه دی چې دا P1 دی او Q1 دی د نوي کال لپاره. نو د دې لپاره چې اول پروډکټ فرض کړه نیسو 4 3 2 او د هغه کوانټیټیز فرض کړه 50 40 او 60. همدارنګه 2009 کې قیمتونه فرض کړه 15 4 4 او کوانټیټیز په همدغه ترتیب 80 10 او بالاخره 10 فرض کړه 60 کې په دا اندازه مثلا راځي. نو موږ او تاسې اول کمباینیشن د P0 Q0 لرو، بل کمباینیشن د P1 Q0 لرو، بل کمباینیشن د P0 Q1 لرو او بل کمباینیشن P1 Q1 لرو. یعنی دغه څلورو رقمونو اعدادو څلور مخلوط قیمت چې دلته موږ هر څه په دې فارموله کې لرو دلته کولای شو ځای پر ځای کړو تر څو موږ ته د فیشرز پرایس انډیکس په لاس راکړي. P0 Q0 هم لرو، P1 Q0 هم لرو، P0 Q1 هم لرو او P1 Q1 هم لرو. نو د دې لپاره چې موږ وکولای شو قیمتونه په لاس راوړو، P0 Q0 اول سره ضرب چې 4 په 50 کې مثلا ضرب کړئ تاسې 200 په لاس سره کړئ، 3 په 40 کې 100 په لاس سره کړئ او دا بالاخره 40. همدارنګه P1 Q0 ته P1 قیمت زموږ او ستاسې 15 دی، Q0 50 دی. 15 په 50 کې 250 4 په 40 کې 180 او 4 په 60 کې 80. عیني شکل کې P0 زموږ او ستاسې 4 دی، په Q1 کې به ضربوي چې 80 دی. کله چې تاسې په 80 کې نوموړی قیمت ضربوي نو دا 240 3 په 30 کې د 100 دا نیوي او چونکې P0 موږ دیاوه 2 په 60 کې 40 موږ پاتې سو P1 Q1 لرو. P1 زموږ او ستاسې 15 دی او Q1 6 دی. 15 په 80 کې موږ 300 لرو
څلور په دېرش کې 140 لرو او څلور په شل کې 80 لرو. دا ټوله سمیشن جمع کیږي. نو دا ټوله قیمتونه چې تاسې جمع کوئ دا به زموږ او ستاسې لپاره 360 سي. په همدا ترتیبه دا نور قیمتونه تاسو کولی سئ جمع کړئ. 250 جمع 140 جمع 80 دا 490 نوموړی قیمت لاسته راوړل شو او دا 280 دا 300 او 80 بیا به زه ماشین کې یو ځل چک کړم 240 جمع 90 او بالاخره جمع 40 دا 370 دا قیمت 370 شو او دا 340 420 او دا بالاخره 500. نو موږ او تاسې P01 مساوي کیږي فیشر انډکس قیمت لیکو. په دې ځای کې P1 Q0 دی. P1 Q0 زموږ او ستاسې 490 دی. 490 به تاسې دلته لیکئ تقسیم پر P0 Q0 360 دی او دا به بالاخره ضربوي تاسې اوس به د پاشیز قیمت ور واچوئ. P1 Q1 زموږ او ستاسې 500 دی او دا تقسیم پر P0 Q1 چې 370 دی او دا ټوله د جذر سوتلی په سلو کې به تاسې ضربوي. کله چې تاسې د جذر لاندنی قیمت ونیسئ 490 تقسیم پر 360 دا تاسو یو مرحله بلوم یا دوې مرحلې نورم مخته پرځئ خو د دې هغه به تاسې په کتابچه کې وکړئ. دلته به تاسې وکولی سئ د دې فقط هغه ځواب راوباسئ. نو زموږ او ستاسې P01 مساوي کیږي په 1.1562 ضرب 100 چې بالاخره دا مساوي کیږي زموږ او ستاسې پرایس انډکس مساوي کیږي 115.28 سلنه. نو زموږ او ستاسې هغه زیاتوب چې دی هغه 15.28 سلنه په نوموړي قیمتونو کې رامنځته شوی دی او دا هغه زیاتوب چې موږ محاسبه کوي دا شاخص دا د فیشرز پرایس انډکس په طریقه مو وکړ چې جیومټریک مین د لیسپایرس او پاشیز د دواړو د مخلوط او یو ځایوالي څخه رامنځته کیږي.